سلام دوستان، امید لرم چې روغ او جوړ به استئ. ګرانو دوستانو، دل بیا له میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل څخه په ډیر زیات خوندور ویډیو کې راغلم. ګرانو دوستانو، په نن ویډیو کې به تاسو دا طریقه دروښیم چې څنګه موږ تاسو کولی شو چې د خپل فیسبوک پیج نوم چینج کړو. زیاتره دوستانو له ما څخه دا پوښتنه کړې وه چې موږ چې کله د خپل فیسبوک پیج نوم چینج کوو نو زموږ د فیسبوک پیج دی نوم نه چینج کیږي، نو څنګه موږ تاسو کولی شو چې د خپل فیسبوک نوم چینج کړو. نو دوستانو، تاسو راسره دغه ویډیو تر پایه پورې وګورئ. او دوستانو، که چیرته تاسو زموږ په چینل کې نوي یاستئ او تاسو تراوسه هم میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی، نو په ډېر زیات ودران باندې هیله کوم دوستانو باندې سبسکرایب اپشن چې تاسو ته ښکاري په سبسکرایب باندې کلیک وکړئ. په خوا کې کوم بیل نشان چې روزي په هغه باندې هم کلیک وکړئ او په آل باندې کلیک کړئ. دوستانو، په دې سره به زموږ هر یوه نوې ویډیو تاسو ته په وخت سره در رسیږي. نو رادرومو دوستانو، ویډیو شروع کوو. تاسو ویډیو تر پایه پورې وګورئ. نو دوستانو، تاسو به خپل فیسبوک خلاص کړئ او تاسو به د فیسبوک هغه پیج ته راشئ کوم پیج چې تاسو نوم چینج کوئ. نو تاسو به د خپل فیسبوک پیج دی په لایټ فیسبوک یا خپل فیسبوک آی ډي خلاص کړئ او هغه پیج ته په لایټ فیسبوک کې به هغه پیج ته راشئ. چې کله پیج ته راغلئ دلته لیکلي نو سیټنګ لیکل شوی، دغه سیټنګ اپشن دلته سیټنګ باندې تاسو کلیک وکړئ. دلته جنرل روزي، جنرل سیټنګ دلته جن لیکلي، جنرل سیټنګ تاسو دلته په جنرل سیټنګ باندې کلیک وکړئ. دوستانو، دلته بلته کلیک وکړئ. دوستانو، لکه صبر ورته کو دوستانو. نو چې کلم تکلیف کو، تاسو باغه پیج انتخاب کړئ کوم د پیج نوم چې تاسو چینج کول غواړئ. نو دلته به تاسو هغه فیسبوک پیج ورته انتخاب کړئ. که هر پیج ستاسو وي نو هغه پیج به دلته انتخاب کړئ. په مور باندې به کلیک وکړئ. دلته په مور باندې به تاسو کلیک کړئ. نو تاسو به لاندې راشئ، هغه فیسبوک پیج به انتخاب کړئ د کوم فیسبوک پیج نیم چې تاسو چینج کوئ. نو چې کله دغه فیسبوک پیج داسې تاسو ته خلاص، دلته لیکلي ایډیټ پیج، نو تاسو به دلته راشئ. سمپلی په ایډیټ پیج باندې به تاسو کلیک وکړئ. ګوره دوستانو، دلته موږ تاسو ته راوستل کله چې په ایډیټ پیج باندې کلیک وکړئ، لیکلي ایډیټ نیم. دوستانو، تاسو ته ښکاري ایډیټ نیم. ګوره دوستانو، دلته ما نوم ورته ورکړی انټرنیټ زده کړې په نامه زما پیج ده. زه د دې نوم چینج کوم. د دې نوم څنګه چینج کیږي؟ نو دوستانو، چې د دې دا اوس نوم د انټرنیټ زده کړه، دا نوم به تاسو په بشپړ ډول پرېږدئ. دا به نه ورانوئ، دې کې به هېڅ ګوتې نه وهئ. تاسو به دلته خپل نوم ورکړئ، چې تاسو خپل نوی نوم ورکړئ. چې هر نوم ګوره لیکلي انټرنیټ زده کړې، زه ورسره لیکم په پښتو ژبه. په پښتو ژبه. نو تاسو به دوستانو، چې دی د انټرنیټ زده کړه په خپل ځای پرېږدئ. دلته به نوم نوی نوم ورکړئ، چې هر نوم تاسو ورکوئ. ګورئ دوستان، یوه یادونه باید وکړم. که چیرته ستاسو د فیسبوک پیج نوم په پښتو وي، مثلا پښتو وي، نو تاسو به بل نوم هم په پښتو ورکولی شئ. او که چیرته په انګلیسي نو په انګلیسي هم ورکولی شئ. او داسې هم کولی شئ چې مثلا په پښتو وي انګلیسي نوم ورکړئ، خو هغه بیا لږ مشکل جوړیږي چې دی په اسانۍ سره چې دی هغه نه چینج کیږي، خو په سختۍ سره چینج کیږي. اوس مونږ چې کله دلته موږ نوم ورکړم، مخکې نوم انټرنیټ زده کړه، دلته ما ته ولیکل په پښتو ژبه. نو انټرنیټ زده کړه په پښتو ژبه، دا نوی په پښتو ژبه ما اوس نوی ورکړو. نو چې کله ما تاسو په دې باندې کلیک کوو، دا نوم چې دی چینج کیږي. ګوره دوستانو، دلته زه راځم او په سیو باندې دلته کلیک کوم. ګوره دوستانو، په سیو باندې ما کلیک وکړو، د دې پیج نوم به ماته چینج شي. ګوره دوستانو، ځینې زر چینج کیږي او ځینې لږ وخت غواړي. وګورئ دوستانو، د فیسبوک پیج نوم چې دی چینج شو. ګورئ، هلته لی صرف د انټرنیټ زده کړې په نامه، اوس انټرنیټ زده کړه په پښتو ژبه. نو کله چې موږ تاسو بیا وروسته غواړو چې دا انټرنیټ زده کړه چې دی ترې لرې شي، نو تاسو به بیا ورځې وروسته به تاسو بیا هغه ځای ته لاړ شئ. او چې کله هغه ځای ته لاړئ، نو هلته به ترې دی بیا چې دی د انټرنیټ زده کړه ورانه کړئ، د انټرنیټ زده کړې ځای به ته وران کړئ. یعنی ورځې وروسته به تاسو بیرته دلته راشئ، دلته بیا ایډیټ نیم راوځي. نو دلته به چې دی بیا د انټرنیټ زده کړې ته وران کړئ، صرف په پښتو ژبه پاتې شي. نو په دې طریقې سره تاسو کولی شئ چې خپل فیسبوک پیج ته نوم بدل کړئ. نو په دې هیله دوستانو چې ویډیو مو راسره خوښه شوې وي. که ویډیو مو خوښه شوې وي، اتمنې در سره لایک او شیر کړئ. میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل هم در سره اتمن سبسکرایب کړئ. مننه دوستان، خوشحاله اوسئ.